ورسولا إلى بني إسرائيل أو قرزي برسول بني إسرائيل تا دمخكنا الله زير وركو جستاد أزويبا بني إسرائيل تا رسول لغليكي أني قد جئتكم بآية من ربكم ويبات يقينا زراغ الامتاس تاب ومعجزي دا طرف درب ستاسنا دادا اللي رب لزي الطريقة دا چه هر نبي او رسول لدي سي معجزي ورکي چه اغا دا زماني او دا خلق سر مناسبي نو دا موسى عليه السلام پا دور کی دا جادوگران وڑی ردب دباوا نو اغلی دی سی معجزه ورکڑا و دی سی نخه دا قدرت چه اغا دا غی سر مناسب و بیا دا عیسی علیه السلام پا زمانه که طب او حکمت دا خبر دیر مشهور و دیر دب دبا و اللہ رب العزت دا غی مناسب معجزه دل ورکڑی بیا زمان دا رسول صلی اللہ علیه السلام پا دور که فصاحت و بلاغت دا دیر غط شور شغربو اللہ رب العزت اگل دا غی مناسب معجزی ورکڑی او دل اللہ طریقہ دا نووی با عیسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیلو تا چی زر اگل اما پو یوی نخی سر دا خپل رب دا طرف نا اگر نخی دا دی او منگا پرون یا بلوز دا خبر کردو چی وسو منگ دا آیتون روان ویوزا کچی دا واضح دی دیکی دوم را اشکال نی أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير چيزبا يا چيقينا زجوروم تاسول دخطنا پشان دشكل دمارغا فأنفخ فيه نبوكيكم پاغيكي فيكون طيرا بإذن الله بس کیگی با مارغا پا حکم دا اللہ سرا ادا خطی نجوڑ شوی شکل با مارغش ہو بی اذن اللہ پا حکم دا اللہ سرا او سمرا پیغمبران چرا گری دی واللہ والا معجزی ورکڑی دی نو دی کی یوم دی سنده چاگا دا پا خپل زور باندی دا کار کردی ربشی سورت ابراہیم کی دیار لسم سپارہ سورت ابراہیم کی اللہ وی پیغمبران اخبر قومون تویلو جلازا مونگ پر لسکی نی دیا نخی راک کارکوال دا خود اللہ کار دے جی کل نخی راک کارکڑا کل موجزہ راک کارکڑا زمونگ پر لسکی خونے دی نو دا دا عیسیٰ علیہ السلام زور ندے او نی عیسیٰ علیہ السلام خالق دے دا کار دا اللہ دے خود دا پر لسک باندے کئی چی خلکو تا دا رشتنوالے اگر اخکارش و ابرئ الاکمہ والابرس او روغوم بارن او برگی مرزوالا و احی الموتا بی اذن اللہ او رجوندی کم مڑی پا حکم دا اللہ سرا دولم اللہ ورکڑا و دا موجزی سوک بڑونو یا برگی مرض بپیو باغا بیلا سراخ کودو دا اللہ پا ایزن سر باغا روخش ملے برا پاسی دلک سات لے نو دا اللہ پا ایزن سر بی اذن اللہ و اُنَبِّئُكُمْ بِمَا تَأْكُلُونَ وَمَا تَدَّخِرُونَ فِي بُيُوتِكُمْ او خبر بدر کوم تاسو تا پاغس چی تاسوی خوری واغ چی تاسوی ساتی پا کورو نخبلو کی دا دی بولم اللہ خبر ورکو چی دا داشی خوالل دا دای پا کور کی اخو دا دی او دا بغیر دا اللہ دا توفیق او دا طاقت او دا ازن ننکی گی زکی چی دا غیب و علم او دا پتو خبر و علم اگر صرف دا اللہ سرد إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لَكُمْ يَقِينًا بَدِيكِ خَامَخَا نَخَدَ سْتَاسُ دَ پَارَ نَخَدَ تَوْحِيدًا
دغه شان نخه په معنی د دلیل ویلی چې دلیل دی زما په نبوت ځکه چې دا کارونه عام سړی څنګه کولی شي خو چې زه کوم د الله په اذن سره نو دلیل دی په دې چې زه د الله د طرف نه رالېږلی شوی رسول یم إن كنتم مؤمنين كتاسو إيمان لرنكي نخد دي خلقو دا پار أو چي سوك تصديق نكي إيمان نلري أغتا كتا زر نخي وخي أو قرآن زيب وزي قرآن كي وزي وزي راش چي الله رب رزت نخي راح كار کري دي بياهم ديرو كافران و مشرکان وغا ندي منلي ومصدقا لما بين يدي من التوراة او راغلي يم تصدق كون كيداغ كتاب چي مخك زمان دي چي تورات دي تورات دا اصل كتاب باغا تيمك موسى عليه السلام بيچي ودي پسي سمرا كأنبياء راغلي كرسولان راغلي اغوم دك وحي بين كريتا نو بیا که څوک دا ووایي چې عیسی علیه السلام له خوا الله انجیل ورکړی مستقل کتاب انجیل کې ماکه خبرې چې کومې تورات کې وي سوای د بعضو معمولي خبرو نه چې هغه الله د تورات منسوخ کړي بس نور هم اکه خبرې کومې خبرې چې د موسی علیه السلام ته چې کوم کتاب ورکړی شوی په هغه کې وي نو وایي زه داسې هم نه یمه چې تورات دروغجن کومه زغی تصدیق کو ولی اوحل لکم بعض الذی حرم علیکم او د دې د پاره چې حلال کم تاسو ته باز غشینه چې حرام کړی شي وی دی په تاسو باندې دا غ علماء دلته به دا خبرې لیکلې ده چې د دې زینه دا فائدہ راوځي چې د عیسی علیه السلام په ذریعه الله رب العزت تورات بعض احکام منسوخ کړی دي او دا پی دلیل دی وی چې حلال کم بعض هغه څه چې په تاسو باندې حرام کړی شي وجئتکم بآیة من ربکم او راغلی یم تاسو ته په نخې سره د طرف د رب ستاسو نه من ربکم دې شنې زما د رب د طرف دا دعوت طریقه ده دا خبر و ترا یادی چې هغه ستاسو رب دی هغه رالېږلې م هغه راله دا نښې راکړي د معجزې راکړي فاتقوا الله واطيعون نو ویرېږئ د الله نه او خبره ومنئ زما داسې ونه وي خبره ومنئ زما او ویرېږئ د الله نه وجه دا ده چې څوبر د الله نه نه یېرېدلی ته خبره نه مني نو چې کله د الله نه ویریدي نو بیا به خبره د نبی خبره د عالم خبره د خیرخوا دا به بیا ته مني ځکه چې هلته تر الله نه یېرېږي ان الله ربي وربكم فاعبدوه یقینا الله رب زما دی او رب ستاسو دی نو بندګي وکئ د هغه موږ دا خبره ذکر کړې وه چې په دې صورت کې اکثره خبره د چا باره کې ده نصاراو په باره کې ده او هغوی ته دعوت روان دی چې تاسو پراته یې ډډم لګولی دی چې یاره موږ د عیسی علیه السلام بندګي کوو ځکه چې هغه معبود و الله ورته وایي عیسی علیه السلام خو دعوت دا ورکړی چې الله زما هم رب دی ستاسو هم رب دی فعبدو د هغه بندګي کوئ او خو دا نه دی ویلي چې زما بندګي کوئ او دغه شان ټول نیکان خلق او علماء او امامان یو هم چاته دا نه دی ویلي چې زما بندګي کوي یا زما د قبر نه توافونه کوي یا زما قبر ته سجدي لګوي یا ما ته را مدد شوه یو هم دا خبره نه دی ذکر سوره بقره کې تیر شو کوي چې دا خلک به قیامت په ورځ د برات اعلان وکړي لکه شران نو دوم د کشان په دې طریقه او را به شي سوره المائده کې لدې ښه تفصیل چې دوی د عیسی علیه السلام بندگی کول او د هغه د مور بندگی کول الله به د عیسی علیه السلام نه تپوس وکړي صرف د دوی د شرمولو لپاره وي تا ګورې دوی ته ویلي وکړو
اغوی نه الله ما خو دوی ته ویلو چې صرف دی والله بندگی کوي ما کله دوی ته ویلی چې زما یا زما د مور بندگی کوي نو دا ټولې صرف د نصارا و نه یهود نصارا نورو مذهبونو والا زمونږ په دې امت کې چې کوم مشرکان دي دا د هغوی خزعبلات دي نیک سړی موحد په شرط دي چې موحدي توحید عقیدې هغه چرته ده چاته نه وایي چې زما د قبر خوا کې پرېوځه او زما بندګي کوه زما نه غواړ هذا صراط مستقیم دا لار نیغه ده رد په نصاراو باندې چې عیسی علیه السلام خو توحید ته نیغه لار ویلې ده د الله بندګۍ ته نو د هغه د خبرې مطابق تاسو په کږه لار روان یئ فلما أحس عيسى منهم الكفر نهار كلاشي معلوم كو عيسى عليه السلام داغوين كفر يا محسوسكو أغسنجا إني ديرو باغتيم كي إنكاروك كلاشي عيسى عليه السلام داغوتورك بل كي يهودو خو په هغه باندې بهتانونه ولګول د هغه په مور وی د مور ولیعذو بالله زیناکار وه او دشمنیان یې او بعضې ومنله عیسی علیه السلام ته چې کله د دوی د دې ضد او د عناد پته ولګېده چې یاره قوم ډېر سخت ضد کې راغلی دی یهود او هغوی د وخت د باچا سره مشورې شروع کړې چې بسه طریقه دا سړی مړ کړو نو دا د حق پرستو خلکو خوله بندول هغوی جیلونو ته اچول هغوی وجل په هغوی بهتانونو لګل داسې نوې طریقه نه ده چې ونن راوتې ده دا پوخانه دغه طریقه راروانه عیسی علیه السلام دا خبره محسوسه کړه چې محسوسه یې کړه نو بیا یو تپوس وکړو چې پته پکې ولګي چې کم ملګري مخلص دي او کم مخلص نه دي قال وی من أنصاري إلى الله سوق دي ما سر مدد كون كي دالة طرفتا أصل كي دي سي جملة دا قال من أنصاري في الدعوة إلى الله سوق زمام رست كون كي دي پا دعوت كي دالة طرفتا پتو لگ يعني كذا لارشم عیسی علیه السلام سره اوس دا سوچته د لویو خلکو دې سوچ ته ګوره یعنی که زه له دنیا نه لاړ شم ځکه چې دشمني خو ډېره تیزه شوې ده نو که زه له دنیا نه لاړ شم چې شاته دې څه خلک خو پاتې شي کنه چې دین پرچار کوي انصار دا مخلص ملګرو ته وایي حواری خالص ملګری نو زمونږ به څوک خالص ملګری شي قال الحواريون اوي مخلص ملگرو دغه ملګری غوښته و چې څوک به زما مرسته وکړي الله وی حواریینو دا خبره اوس حواری مخلص ملګری ته وایي دا کار کولی شي مخلص چې مخلص نه هغه د دین مرسته نه شي کولی او دلته دا فایده یاده کوي زه عامو درسونو کې بیانو د الله د دین د مرستې ګوره دا مطلب نه لري چې الله دین موږ ته محتاج دی کله نا کله الله زمنګ په ذریعہ اسلام له یو فائدہ ورکی مسلمانانو له یو فائدہ ورکی دا د الله احسانی په موږ باندې چې زمنګ په ذریعہ ورکی دا د الله احسان دی په موږ باندې نو چرته چې ځان ته په دې سوچ کې پرې نو زیری کزه لاړم چې ګوره د اسلام بس حالي د مسلمانانو بس حالي که زه نه وم چې ګورې د جوماتونو کې به څوک کیني که نه دا درسونه به یو که نه او دا منځونه به یو که نه ته نه وې دا دین و ته به نه یو دا دین به یې دین غالبه دی الله ویلي وي دا غالبه دی زه یې مرسته کوم خو دا د الله طریقه ده چې اسباب په دنیا کې داسې جوړ شي چې د هغې په ذریعه هغه دین الله ربالعزت راوچت کړي نو که چېرته موت على الله دا غي لك دير توفيق راكي كنا نو دا بدا الله إحساني بهم باندي زمن إحسان ندي بچا باندي حواريين وي منغا
نحن أنصار الله من مرسته كون كيو دا الله مرسته معنى من دا الله دا دين مرسته كون كيو لك سنج جي حديث كي رسول صلى الله عليه وسلم وسيط كده دا احفظ الله دا الله حفاظتك نو الله دي سي حفاظتك وزورت نلري لك سنج جي من لرو زورت معنى دا الله دا دين حفاظتك نو دلتا بدوي دا الله سمرسته وكي معنى داري چير الله دا دين مرسته كون كيو من آمنا بالله إيمان راوڑے دے من پالا باندے وشهد بأننا مسلمون او تا گواشا چی یقینا من تابداری کون کیو ہر زمانے کیو حق پرست ڈلئی ورا گر کلا گئی او دا حدیث کی دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر دا خپل امت بارکیم ذکر کرے چی ہر زمانے کیو یو طائفہ بئی چاگی تا طائفہ منصورہ ویلے کی آگا ڈلا چی رب العزت مرستا کی اگوی و پا حق باندی والحمدللہ دیسی زمانہ نرازی چی آگا زمانہ دی دا حق پرستو نا خالی اگر کلگی دا جدا خبر ہے تو خالی نہیں ربنا آمنا بما أنزلت اے رب زمان من ایمان روڑ دے باغ سچتا نازل کری دی واتبعنا الرسول او تابداری کری دا من دا رسول فاکتبنا مع الشاہدین نولی کا من سر دا گوائی کون کنا چی من گوائی کری دا دا دی خبری چی اللہ دا عبادت حق دار دے رسولان دا گا پا حق دی یا اللہ منگم پا دا گو کشمار کر دا دا حواریینو خبری چی دا مخلصو ملگرو ومکرو ومکر اللہ او اگوی چل جوڑ کو او اللہ چل جوڑ کو اگوی چل جوڑ کو دے عیسیٰ علیہ السلام دے وجل یہود اللہ یو چل او تدبیر جوڑ کو دا گا دخلاص ہوگا ومکرو ومکر اللہ او سو زیونو کہ منگ دا خبر اکڑا چی سکے اکشان دے سرکی گیا الجزاو من جنس العمل دوی چل جوڑ کرو اللہ رب العزت دوی دے پارا چل جوڑ کو دا شاہ منگوی دا اللہ دا باس صفات دا دی دے پارای چی یو مخلوق یو کارو کی اللہ دا غیب مقابلہ کی وسرا کا شان کی او بیا فرق چل جوڑول دے مخلوق دی کی دروغی دی کی دوکی تدی سنی لگے سنگ چل چی اللہ جوڑے نو دوی اخر دا چی خبر دی تا وروا چولا چی ار عیسیٰ علیہ السلام پانسی کو بلے لار خونیش دی او چی کل دی وری دو باطل پرس چی دا قتل خبری شروع کرے او دا جیل او دا پولس او دا کنزلو نو پوشی چی دے پا دلیل کی عجز شئے دی تو سنور سنیش دی نو اس وجہ نہیں یہ سرہ خوکتاسو پا حقی دا دلیل ولا بیان کی چی دا دلیل لدہ کمزور ہے او چی کل دی دا دلیل پا میدان کی سڑے پڑکو نو دا تا مڑکو خوچی دلیل لسر نہیں بیا با دا چگی چغاری ہوئے کلب ہوئے چی مڑکوم دے کلب ہوئے کیری نوز دے کلب ہوئے جیل تے دیا چو دوی پانسی کو اللہ رب العزت بالکل داغا پا ملگرو کی بعض مفسری ملگر ہے دی بعض ویچنا ملگرو کی نو یو کس بالکل داغا کا صورت دی سکو لکھتا چی عیسیٰ علیہ السلام اور دوی اگر آوانی پانسی کو بیا خوشحال و گرزی دو بگو را فخر بکو دوم را ظالمانو دا یهود اور دا سو آیتونو کی دا خبر تیرشو چی دوی دا انبیاء و قاتلان دی خبر باندی بے فخر کوئی منگ وجلے دے منگ پانسی کڑے دے او نصاراوں دا خبر او منل چاو آگا پانسی کڑے شوئے دے اللہ پی رد کڑے دے دلتم او پا سورت النساء کیم چاگا دوی وجلے دے اگا اللہ اچھت کڑے دے ولیکن شوب بھی حالا ہو دوی پا دے بلکس باندی را کم چی دوی پانسی کڑے باگا بانی دا گمان کو جی دا عیسیٰ علیہ السلام او دا اللہ کا چل جوڑ کرے دا اگا دا خلاص ہوئے وغا اللہ اچھت کو زانتے ذکر اس دوی دے سلیب دا نشان
د دې بندگی کوي او چې د صلیب هم نښه د دې ده چې پانسۍ باندې یو سړی خېجولی شوی دی پسولی شوی دی نو دې کې دواړه به غلطه دي. یهود خو فخر کوي چې موږ وژلی دی او هغه وژلی شوی دی. نصارا وایي چې د هغه سره لوی ظلم شوی دی او هغه پانسۍ کړی شوی دی او بیا تعجب به وکړي. سبحان الله دا توحید او دا عقل دا لو چت نعمتونه هر چاته نه نصیب کوي. بیا دوی هغه ته پراته دي وي دا اله دی. نو سوال دا دی چې دا څنګه اله دی چې په ده باندې مخلوق ستاسو د قول مطابق چې یهودو پانسۍ کړی نو مخلوق په خالق او په اله باندې څنګه زور ورکیږي او بیا تاسو هغه ته پراته یي د هغه بندګي کوئ. بیا خو دا چا چې پانسۍ کړی دی هغه ته زورور دي که نه؟ هغه ته زورور دي نو بندګي خو بیا د هغوی پکار دی هغه چا چې پانسۍ کړی دی ځکه چې دی خو پانسۍ کړی شوی دی دی خو کمزوری دی دلالت کوي د هغوی په کم عقلتیا باندې. او مشرکان د الله د دین دشمنان دا ټول په داسې خبرو کې راګیرولی کیږي چې کله حق دین پرېږدي نو بیا به همدکه د خزعبلاتو او د ګډو وړو په کندو کې ګرځي راګرځي کله یو طرف ته او کله بل طرف ته. والله خیر الماکرین او الله غوره دی د تدبیر کوونکو نه. څومره خلک چې تدبیر جوړوي په ټولو کې غوره تدبیر جوړوونکی الله دی. دې کې شک نشته الله چې کوم تدبیر جوړ کړي هغه تدبیر او کوم ځای کې تدبیر د مخلوق ځمکه او اسمان فرق دی. اذ قال الله یا عیسا کله چې ووایي الله ای عیسا دلته یو فایده دا یاده کوي ګوره دی ومکرو ومکر الله کې چې مطمئن اوسه خپل دینداري کوه د خپل رب بندګي کوه ستا رب د هر څه یې نه دی هیڅ نه دی غافله. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون الله وي پما باندې ګوره دا ګومان مه کوئ چې زه د ظالمانو نه غافله یم. انما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الابصار دا الله ټول قیامت ته پرېښودي چې په ورځ یې پته لګي نو ډېر دا غم مه کوئ چې بس دا خو جو هر څه لاړو ختم شو دا خو جو موږ لاړو تباه او برباد شو. نه رب ستا دا هر څه یې نه هغه په دې هر څه پوه دی. کله به عذاب ورکوي دشمن له کله نه دا هغه ته پته ده څه کې حکمت دی څه کې نه دی څه کول مناسب دی څه نه دی دا الله ته پته ده. پرېږده الله کارونه الله ته. ته دعوت کوه ته عبادت کوه ته دینداري کوه دا فایده دی آیت کې ده. ها کله چې ووایي الله ای عیسی اني متوفيك يقينا زپورا غستن كيم تالرا ورافعك الي او چتون كيم تالرا زانتا ومطهرك من الذين كفروا او پاكون كيم تالرا داغ كسانو نچ كفر كده دي دا دلیل لی چې الله رب العزت عیسی علیه السلام اوچت کړی دی. دا خبر قرآن نم ثابته ده او بې شماره حدیثونو نه چې عیسی علیه السلام ژوندی دی اسمانونو کې او قیامت ته نږدې به راکوزیږي. او موږ ځای په ځای دا خبره کوو چې عقل به د قرآن او حدیث په مقابله کې نه استعمالوي. اگر که کم سړی چې وي چې زما عقل یې نه مني د ده د عقل د سره عقل نه دی زمان عقل من الحمد لله من خوب ایمان ده زکر چه نقل کرا گلا قرآن و حدیث کرا نقل شوی خبره و زمان عقل من الحمد لله کم رب چه دا ناشنا مخلوقات پیدا کری ده و دوی ساته نکی اگه تا سگرانه ده چه و مخلوق اسمان تا وچد کی والتا ساتی سگرانه ده و تا قو اصل کی ده دی خلق و شک ده ده اللہ پا قدرتونو کی د چا چې شکی د الله په قدرت کې که نه هغه دا قسمه شکونه را پیدا یاره دا څنګه اوچت کړی یو عالم باندې یو ملحد اعتراض وکړو
وای دا چې اوچت کړی دی نو دا د اودس ماتې او د ډکو مچازو تشو مچازو څه کوي آسمان هغه ورته وایي ته چې د مور په خېټه کې نهه میاشتې وي تا د ډکو مچازو تشو مچازو څه کول دا د الله په قدرت باندې اصل کې دا د هغه چا خبرې چې د الله په قدرت کې څه دی شک کوي یعنې چې د الله قدرت مني دا څه ګران کار دی الله ته هېڅ ګران نه دی خو دلته یو اشکال بعض پیش کوي موږ ابلو زوی سورة العمران اولنی آیتونو کې چې قرآن کې بعض آیتونه محکم دي بعض متشابهات دي ډېرې معنی لري اوس دلته انی متوفیک د دې ترجمه بعض دا کوي چې موږ ته مړ کړی او دې کې معنی د مرګ پرته ده که نه وفات مرګ ته وایي که نه اوس د دې نه باطل پرست خپله معنی اخیستی شي خو موږ چې دا آیت روالو د قرآن نورو آیتونو ته واپس کو حدیثونو ته چې هغه واضح معنی والی دي دلته نتیجه موږ ته میلاو شي بلکې پخپله په دې آیت کې دا خبره پرته ده نو دا یاده کوي چې وفات دلته مراد د وفات نه هغه د خپل طرف ته اخیستی دي او وفات دا یوازې دغه وفات ته نه وي چې سړي د بدن نه سه وځي خوب ته هم وفات ویلی شوی دی الله يتوفى الأنفس حين موتها الله نفسونا وجني ورخوبته وجلو يليد أو منك ودكيه اللهم باسمك أموت وأحيا زم مرمستا نوم باند أو سهر چه ترى پاسي تسوي الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا شكر داغا رب دي چه منك راجون دي كرو روستا دا مرگ نوري تمروي نو دې خوب ته مرګ وایي قرآن بل ځای کې الله وایي هو الذي يتوفاكم بالليل الله تاسو د شپې وجني نو دلته وفات نه مراد دغه وفات نه دی چې بدن نه روح بالکل جدا شي ښه او وایي تا لره پاکوونکی یم د کافرانو نه یعنې د دوی د ګاونډیتوب نه دی پاکوم او لرې کوم دی وجاهل الذين اتبعوك او غرزون كي يماغ كسانو لرچي تابداري كري دستا فوق الذين كفروا دپاس داغ كسانو چي كفر كري دي الى يوم القيامة ترو رزد قيامت پوري اس کے سوکو ایچی اردین اخوازیوشو چی عیسائیان پا حق دی زکر چه اللہ تویلی دی عیسیٰ علیہ السلام تا چه ستا تابیدار بزر پا کافرانو اوچت کم دا کم وقت پوری قیامت پوری تابیدار مکمل آغا مسلمانان دی ها آغا وقتی چا عیسیٰ علیہ السلام بانی ایمان راوڑا و حواریین و دیسی نور ملگری دا آغا آغا دی که دن رالو بیا مرا شیوی دی لدین مخ کی چیز مونگ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم راگا وقت نبوت ملاو شو دغه عیسی علیه السلام را بشي په سورة الصف کې زیر ورکړی زمونږ د پیغمبر او نومې ماغستې دی دې به راځي او چا چې په دغه پیغمبر ایمان راوړی دی دې تابیداري کړې ده عیسی علیه السلام یا چا چې ته انکار کړی هغه یې تابیداري کړې ده چا چې په ایمان راوړی نو دا څوک دي چې الله به د قیامت پورې اوچت ساتي او عزتمن مسلمانان دي ثم الی مرجعکم بیا خاص ما ترا گرزی دل دیستاسو فا احکم بینکم نفیسل بوکم پا منستاسو کی فی ما کنتم فیه تختلفون باغ خبرو کی جتاسو باغی کی اختلاف کو قیامت پورز با پتہ ہو لگی چا پانسی کڑے دے آیا پانسی شہ ہو کنو سوک پی فخر کی چا صحیح منلے ہو چا صحیح ندے منلے دی ٹور خبرو فیصلہ بالتا کی گا اگر اولو یا ارز دا فیصلہ اوپراتا دا نو باغ ارز خلق دو قسم دی یا کافران دی یا مومنان موحدین دی دیرے مڈل بلا نیشتی فا اما الذین کفرو بس ہر چیان کسان دی چی کفر کڑے دے فا اعذبهم عذابا شدیدا نو عذاب بورکم غویت عذاب سخت فی الدنیا والآخرة و
ودنيا وآخرت كي وما لهم من ناصرين أو نبيد إلى رسوك مددقاران. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات أو هرچيا كسان دي چيمان راولي دي وعملوا نكري دينيك فيوفيهم أجورهم نبور بورك دويتا أجرنا ددوي والله لا يحب الظالمين أو اللامن نكيد ظالمان سرا. صرف دي جملة كي چه اللامن نكيد ظالمان سرا دي رفعي دي يودا اللاوي پورا بدل بوتا ملاوي لكي چه بدل كي كمي ظلم دي الله مين نکی د ظالمانو سره نو بخپله به څنګه ظلم کوي. دغه شان مخکې د کافرانو انجام ذکر شو ظالمانو د الله سره مینه نه وه ځکه هغوی له دغه سزا ورکړه. ذلک دا چې بیان شو ذلک کې اشاره دغه نږدې ټولو خبرو ته ده کوم چې د عیسی علیه السلام په باره کې دي چې دا کومې خبرې چې بیان شوې نتلوه عليك من الآيات لولو من دا پتا باندي دايتونونا والذكر الحكيم او دا نسيات نچه دا حكمت ندك دي دا كم الله دا سچي ذكر شو دا دا الله دا آياتونونا دي من گل ولو پتا باندي او دا يو نسيات تي چه دا حكمتونونا الله ويدك دي القرآن طول ده حكمتونو ندكت زكا القرآن الحكيم وتم ولكي الذكر الحكيم وتم ولكي نسيهات چا غدا حكمتونو ندكت قرآن چا غدا حكمتون ندكت ده آغا چا ده پارا چه پوشي بي گورا کم ملگری چه منگ سرا ده دیر وقت نکینی یا داول سر نناسی پا توجه سر یو خواهد شاگا برکت علی دلی آغا نجی برکت تا پارا ناسی کله سړی په دې الله رب العزت په دې قرآن داسې پوه کړي که نه چې داسې روانې لکه د اوبه روانې اوبه نه داسې داسې الله رب العزت د یو سړي ذهن کولاو کړي قرآن ته او د دې په حکمتونو پوه شي. اگر که پوره حکمتونه خو موږ بار بار وایو چې څوک نوح علیه السلام امر ومري چې نشي راګیرولی خو ډېر حد پورې پوه شي او دا به ډېرو ملګرو دا خبره محسوسه کړي او داسې وخت هم په انسان راغلی چې دي دا قرآن روالي تلاوت ولا نورزي او الله رب العزت دومر لو احسانو كي دا الله احسان دا مال داري دا من اول ورز دا خبر كده وقل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرح دا خوش عليه خبر اغا سر الله بيبا قرآن دا شي پوك نو مزدي سي كي جي تا قرآن لولي تو بي پوئيگي نا الله رب العزت من دا قرآن پا حكمتونو پوكي والله دي بمجلة عمل توفيق راكي. إن مثل عيسى عند الله يقينا مثال عيسى عليه السلام بنزد الله كمثل آدم وشان دي مثال دا آدم عليه السلام دي خلقه من تراب بدا كره وقد خورنا ثم قال له كن فيكون بيو يا غتشا نو غشو ودال لنا شنا خبر ذكر تي تشوي تي سال سلام ولي معبود دي كمال دي كسدي ويدي بغير ابلاري او کما کلتوب خو دا دی بغیر د پلار پیدا شوه دی نو ځان دې رد وکړو چې پیدا شوه دی بیا څنګه معبود شو خو زه کمال دا دی چې دی بغیر د پلار پیدا شوه دی حقیقت دی خو موږ هم منو الله ویلي نو الله وی بیا دغه مثال د آدم علیه السلام هم دی بلکې اگر د نه عجیبه دی هغه بغیر مور او پلار نه پیدا دی نو که چېرته په دې سره یو مخلوق معبود جوړی دی شي نو بیا خو د آدم علیه السلام بندگی کوي بیا د عیسی علیه السلام ورې کوي هغه الله د خاورو نه پیدا کړو خلقو من تراب دا زمونږ اصل دی
زکه دا دنگ دنگ توپونه وال مزه نه کوي. زمونږ ټوله خبره په خاوره شروع کیږي او په خاوره ودرېږي. خاورې نه پیدا او په خاوره ژوند او بیا خاورو ته واپس کیږو. او بیا زمونږ دا بدن نه ده دا دا مونږ چې پې خرچې کوو او ځان ته داسې غریو چې مونږ دیسې او مونږ دغه دا په دې خاورو کې داسې خاورې شي چې دغه ځمکه خاوره او د دې بدن خاوره دي کې فرق هم بیا نه کیږي. نو دا زمونږ حقیقت عجزي. او بیا ورته الله وایي چې ښه انسان یو هغه شو انسان. الحق من ربك حق ثابت د طرف د رب ستانا فلا تكن من الممترين. نو مکیږه د شک کوونکو نه. مریضي هغوی څومره ډېرې کولې خصوصا د نجران نه چې کوم نصارا راغلي وو هغو بحث شروع کړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مشران یې راغلي وو په منځ کې ورته الله وایي چې ګوره خبرې اگر که دوی ډېرې زیاتې کوي خو حق ګورې صرف دقه دې ده کوم چې تا ته الله بیان کړی دی نو شک پکې ونه کړي. دغه شان آیت سورې بقره کې تیر شوي هلته موږ وضاحت کړی چې دې څه مطلب دی. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم بس هغه چا چې جګړه وکړه تا سره په دې کې وروستو د دې نه چې راغې تا ته علم. یعنی بیا هم تا سره لګیا دی جګړه کوي وروستو د دې نه چې الله رب العزت قرآن در ولېږو خبره تا ته واضحه کړه چې عیسی علیه السلام څوک و د هغه څه مقام دی. بیا هم دا سړی لګیا دی ای داسې زدیان ته به ورته خبره د قرآن او حدیث نه واضحه کړي دی بیا منخطی وي نه نه نو څنګه لیکن نور تا ته څه وایو دلیل یې ته ښکاره کړو که بیا د سره هم لګیا الله وایي. فقل ورته ووایا تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم راشي تراو بلو من زامن خفلو زامن ستاسو ونساءنا ونساءكم أو خزي خفلي أو خزي ستاسو وأنفسنا وأنفسكم أو زانون خفل أو زانون ستاسو ثم نبتهل بيا باجزيوكو فنجعل لعنة الله على الكاذبين نو بقرزو لعنة دالا فدروق جنو دي تمباهلة ولكي دار نجران نصارى وبارك نازل شيء سيرت كي دقا زي ووري من تفصيلا ذكر كده اجدا سو كسانو کل راغلیو سو پوریو کو دلته خو موږ تفصیل نشو ذکر کول. الله ولا لنډه خبره ختمه کړه چې دوی خو نه مني. علم موږ بیان کو دلایل هم بیان کړو بیا نه مني. اوس ورته ووایه چې دې څه کار وکوي خپل بچي مره وباسي موږ به خپله وباسو. تاسو خپلې ښځې مره ولئ موږ به یې مراولو. تاسو به خپله هم راشئ موږ به خپله هم راشو. او په شریکه به الله ته فریاد وکړو الله ته به وژاړو او خیری به وکړو چې یا الله په موږ کې څوک په باطله دی په هغه دې ستا لعنت وي او هغه دې هلاک شي. بس پته به ولګي په میدان باندې. هغه وایي موږ له لږ ټیم راکړه موږ به سوچ وکړو. کله جدا شو نو یو بل ته یې وویي وایي دا خو تاسو ته یقیني پته ده چې دا سړی په رښتیا د الله پیغمبر دی او که دې سره مباهله وکړه کنه نو واضحه ده زموږ طبعي دقیقې ده بس انکاری و کوه تختیر لارو منگوی مباهلی نیشو کوئی. این هذا لهو القصص الحق یقینا دا خامخا بیان دے حق دیکی شک نشتی حق بیانم دقا دے کمچی اللہ وکو دی عیسیٰ علیہ السلام پبارک. وما من الہ الا اللہ او نشتی حق دار د بندگی سوا د الله نه. و ان الله لهو العزیز الحکیم او یقینا الله زور ور حکمت والده. حق بیان دقه دی
چی نشتی دی عبادت حق دار مگر یو اللہ فَإِن تَوَلَّوْا نَكَدُوِ وَوْرِدَلْ فَإِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِالْمُفْسِدِينَ نو یقیناً اللہ قوتے پا فساد کون کو باندے دلتا دو فائدی دی آیت کی یوا چی کلا دا حق ملگرے حق بیان کی پا ہر ممکن طریقے سا کوششو کی دعوتو کی بیان کی او بیام خلق دا غد دعوتنا مخوالی نو دے ملامتا ندی تکی دلتا اللہ وی کدوی مخوالو نو اللہ پا دوی پوہ دے مانے دا چی پتا بیاس زمواری نشتی بس خبر ختم شور آخری خبرتا مباہلی تا رواد جو لاغد سرم نمانی نو بس خبر ختم شور دا فائدہ دلتا بلے فائدہ دلتا دادا چی دا حق نسوکم مخ علی اگر با مفسیدی اگر با فساد کون کی تا طول نلوی فساد دا کدے بل فساد ستا ہو چی سڑے قرآن نمانی حدیث نمانی وحی نمانی توحید نمانی حق نمانی بل فساد ستا ہو نور فسادون دا دین بعد دی غد فساد اگر دا دی